إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون حاضرینو مسلمانانو رونو د دې وخت په مناسبت باندې چونکه هدایات هم دغه شوي دي او ټول ملګری د موجوده صورتحال نه خبرم دي نن مختصر الفاظو کې د دې حالاتو مطابق چونکه دو جمعې مونږ کې وړاندې مونږ په دې مسله باندې ذکر کړی وی الله تعالی دې زمونږ او تاسو په حال رحم وکړي او دا حالات دې مزید مخکېوالي باندې دې الله نه بوزي مونږ او تاسو ټول الحمدللہ مسلمانان یو زمونږ او تاسو عقیده دا به یو مضبوطه عقیده وي د الله تعالی په ذات باندې به مکمل اعتمادي هغه کافر خلق دي چاہیے د الله په ذات باندې ایمان نشتا دای عقیده خراب ده آئی باندې الله دا عظیم عذاب راوسته دي مونږ مسلمانان یو زمونږ پار یو کار کې بخیری د مسلمان سړی په هر کار کې خیر دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمائی عجبا للمؤمن مومن سړی په حال او د مومن سړی په زندګۍ تعجب دی پار حال کې دل الله تعالی خیر ور رسي ولې کچري الله دتا د دنیا خیرونه ور رسي د دنیا نعمتونه ور رسي صحت زندگی اللہ دل ورکی مال اللہ ورکی اولاد اللہ ورکی نو شکرہ دے پدی نعمتونو شکر ادا کی دام دا پارا خیر دے او کچری دتا مصائب و مصیبتون ور رسی نو صبرہ پاغ حال باندے دے صبر کئی نو دوارو حالاتو کے مومن دا پارا خیر دے تکالیفو باندې صبر کول خیر نعمتونو باندې شکر وستلم خیر مونږ او تاسو چې قرآن کریم مطالعه کو د رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث ګورو د تاریخ کتابونه مونږ مطالعه کو نو دا عذابونه چې مونږ او تاسو ګورو
د کومې ورځې نه چې الله تعالی انسانان پیدا کړي دي، بشر پیدا کړي دي، جنات پیدا کړي دي، دا هغه ورځو نه تر مرګ او تر قیامت پورې دغسې عذابونه په انسانیت او په بشر باندې راغلي. دا څه نوی کار نه دی. اوس خو حالات ډیر زیات کنټرول دي د مخکینی عذابونو په نسبت باندې. کله چې عالم د جبر او د فساد نه ډک شو، د شرک او د بدعات او د خرافاتو نه ډک شو، د ظلم او د بربریت او د قتل او قتال نه ډک شو، زناکاری او فحاشی به پای کې عام شوه، دینداری به پای کې په مزه مزه ختم شوه، دین پسې به خلکو مسخرې شروع کړلې، استهزاء به ورپسې کوله. او کم خلق چې الله تعالی د دین د بیان د پاره را لېږلیو، چاغې ته الله تعالی انبیاء کرام وی، رسولان وی، الله تعالی دا دین داغي په ذریعہ باندې خورول غوښتل، نو خلکو داغي په مخالفت کې را پاسېدل، داغي مخالفتونه شروع کړل، چا د وجلو کوشش وکړلو او چا یې تکذیب وکړلو، چا قسمه قسم استهزاګانې شروع کړې. هغه وخت نه دا عذابونه الله تعالی دغسې شروع کړي. دا څه نوی عذاب نه دی، دا د انسانانو د اعمالو وجهی، دا د انسانانو د ظلم وجهی، دا د انسانانو د جبر وجهی، دا د انسانانو د معصیت او د گناهونو وجونه الله تعالی په هر دور کې عذابونه راوستي. داسې عذابونه د تاریخ په کتابونو کې ملاویږي چې الله تعالی دا دنیا مکمل ختم کړې ده، بلکې نفس انسانیت الله تعالی ختم کړې ده. نن زمونږ او ستاسو په دې وخت کې ټیک دا په زرګونو کسان بمړی، زا په لکونو کسان بمړی، خو تاسو تاریخ وګورئ د قوم لوط علیہ السلام، د قوم نوح علیہ السلام، عادیان سمودیان و تاریخ قرآن پاک کے مطالعہ کے چې اللہ تعالی نفس انسانیت د دې ځمکې نه ختم کړي. نوح علیہ السلام قوم وګوره، 900 کاله هغې ته دین بیان شو، 900 کاله هغې ته دعوت وشو، عقیده توحید هغې ته بیان شوه، لیکن هغه خلکو د نوح علیہ السلام په آواز باندې لبیک ونوي. د نوح علیہ السلام استهزاء شروع کړه، هغې پسې خندنې شروع کړې. نوح علیہ السلام دعا وکړه چې رب لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا، یا الله په مخ د ځمکه باندې د کافرانو نه یو کورم آباد نه پرېږدې. الله طوفان راوستلو او نفس انسانیت ختم کو د دې دنیا نه. صرف شپږ اوه کسان پاتې شو چې دا عام عالم انسانیت بیا د هغې اوو کسانو نه خوښ. مونږ خو له هغې حد ته نه یو رسېدلي، مونږ له خو الله هغسې عذابونه لا نه دي راکړي تر اوسه. دا معمولي ډچکي الله په مونږ او تاسو باندې راوستي او حالات تاسو وګورئ. مساجدو کې منځونه بند شو، د جمعې خطبات محدود پاتې شو، خلق په کورونو کې بند شو، کاروباری نظام ټول خراب شو، او دارنګې ملکی نظام عام دنیا سطح باندې ورځ په ورځ حالات دغس طرف ته روان دي. دا هولا هغسې عذابونه الله په موږ نه دي راوستي. موږ د دې تکالیفو برداشت نشو کولی، موږ دې تکالیفو ته صبر نشو کولی، او ټول نظام هم د لاس نه وتی دی. دنیوي نظام هم د لاس نه په مزه مزه وځي، او دینی نظام هم تاسو وینئ چې روان دی وځي. حالات د کنټرول نه معمولی خبره باندې بهر دي. دا د مساجدو حال دی، دا د دنیا کاروبارو حال وګورئ. دا معمولی بڑاس اللہ سے رب راوستے. آئے خلقو بس حالو
چې الله مقدس مکه نه بورکړل داسې عذابونه به راوستل. قرآن پاک کې الله نوح علیہ السلام ته وایي کله چې زمونږ عذاب راشي نو لوی علامه بدای چې وفارت تنورو مقدس مکه نه به ګرمي ګرمي وبروزي بره طرف نه به الله بارانونه راووري د بره طرف دلان د طرف اوبه به جمع شي دا نظام به د اوبو نه ډک شي او خلق به پای کې تباہ او برباد شي. دغسې عذابونه الله راولي. تاریخ وګورئ. لوط علیہ السلام قوم له الله څنګه عذاب ورکړلو آئی کې چې فحاشي عام شوا بدکاری او زناکاری عام شوا الله تعالی پاغي باندې د باران پځه د کانو باران راورولو بر طرف نه د کانو باران وشو. احادیث کی راضی امام ترمذی حدیث ذکر گئی جبریل علیہ السلام زمکه پدی باندې اوچه تکړه آسمان ته نږدې ورسولو الټه به را گزار کړلو ټول عالم په کې هلاک. نو دغه سیا عذابونه مونږ لمرا کوي او په مزه مزه. نو دا عذابونه په قران پاک کې چې مونږ د قران تلاوت کوو یا د قران کریم تفسیر کوو یا د قران کریم ترجمه کوو ولې د حالاتونو مونږ او تاسو خبر نه یو د عذابونو نه مونږ او تاسو خبر نه یو. تاسو قصې خو نه دي چې الله تعالی قصې مونږ ته کوي دا مونږ او تاسو ته الله تنبیه را کوي مونږ او تاسو ته الله خبرداري را کوي. که تاسو کې د نوح علیہ السلام د قوم غوندې صفات پیدا شو هغه سزاګانې بدل کوم. که د لوط علیہ السلام د قوم غوندې صفات په تاسو کې پیدا شو د کانو بارانونه په تاسو باندې کوم. که د عادیانو سمودیانو غوندې تکبر او وحشت په تاسو کې پیدا شو نو د ځمکې زلزلې به په تاسو باندې راولم او دا دنیا به در باندې خراب او ځمکه کې به م ژوندي ښخوم. دا خو څه قیسې الله مونږ ته نه کوي چې مونږ وایو ډېره ښه قیسه وکړه. دا مونږ او تاسو ته درس راکوي. د قارون غوندې که په مال او په جیداد او په خزانو دې تکبر شروع کړلو نو الله تعالی باندې پزمکه باندې خخی لګي. قارون چې ژوند پزمکه باندې خخ کړي دی وحلم مجرد داسې ورزو. که قوم شعیب پشان دی پتوب ناب کی کمه وکړلو د تجارت او د دنیا په معاملاتو کې دی کمه او زیاته را وصلو او خلکو نه دی پټوک په باطله طریقہ په غصب باندې په لوټ ماره او په غلا باندې پشکو باندې دی پیسې زیاتولې نه د قوم شعیب علیہ السلام پشان با الله تعالی دبرن پتا باندې اور رووري او په اورونو کې بم دغه سی اوسېږي. دا هو د قران پاک تاریخ دی. دا حدیث و تاریخ چې وګورئ نو دا یوازې اوسنه عذاب نه دی چې صرف اوس یو الله عذاب راوست مونږ پریشانې کېو. نا عزتمندورونو دین دی اللہ تعالی نہ بترائی داسې سخترین عذاب د تاریخ په کتابونو کې الله تعالی اقوام مکذبه ول ورکړي دي ولی عالم کې معصیتونه گناهونه چې کله عام شینو الله عذابونه راولي. او نن تاسو قتل ټول دنیا وی مونږ او تاسو حالاتو نم خبر یو په عالم کې د ظلم او د جبر انتها شوی دا. هر سړی په نفسه په ظلم کې آخري حد ته رسیدلی دی. کا کافران دی او کا برائنام مسلمانان دی هر سړی دین پسې راغستی دا د دین استهزاګانې دین پسې مسخري قرآن او سنت پسې استهزاء جهل بربریت علماء کرام اس پکاوے داہو پا عالم کی خلق تا گازر و نصارم نخکاری. اللہ تعالی دغسی عذابون خلق لور کئی آغا کافرانو ہو تب اس مکواخ دا معمولی وائل صلی اللہ علیہ وسلم اللہ دنیا تاسی ہو جڑکولا کافران مو جڑکول مسلمانان مو جڑکول طریق افتم و مالک مو جڑکول چاہی زان تسویلے آئی دا روحیت و ربوبیت یو قسم دعوی پا دی عالم کے کڑے وا
د خپل ځان نه ما سوا بل څوک نشو برداشت کوله مونږ لا پرېدا اغیم داسې فریادونه کوي چې وي ولی زکه چې مونږه دین پرې خېده عالم دین پرې خېو. خدا یاد ساته یوازې دا امتحانات نو اللہ تعالی دغس امتحانات کی گوری لننظر کیف تعملون. اللہ وی زگورم چی تاسو سنگا عمل کوئے. دا خلق اللہ تعالی تا رجوع کئی دخپلو گناہونو توبی وباسیو کنا وما غسی لگیا دی وما غسی لگیا دی. آر سڑی زانت میڈیا لگولے دا آر سڑی زانت نت لگولے دے مختلف قسمہ تفسیری پا عالم کی شروع دی. سوک وی دا امریکہ دا طرف نہ وائرس دے سوک وی دا ایران دا طرف نہ وائرس دے سوک وی پا 1998 کی صدام حسین و فلان دا دی پیشنگوئی ور کرے وا. آغا میڈیا منگ دا اللہ تعالیٰ تا دا توجہ کولو نا منگا آغا میڈیا غافل کو خپل اعمالو طرف تا منگ توجہ نکو. قسم تفسیر روانی دی لیکن سوک خپلو گناہونو تا رجوع نکی خپلو گناہونو تو رجوع پکار دا. اللہ تعالیٰ چی عذابون دفقی اللہ تعالیٰ چی آمن و راحت راولی دا پدیبا نراولی چی منگو تاسو صرف دا میڈیا پا اخباراتو باندے دائی پا خبرونو باندی تجزیو کو تفسیریو کو ننا ترسو پورے چی انسانانو اللہ تعالیٰ تو رجوع نہیں کری اچھرے بدا عذابون اللہ دفن کی بلکہ ورز پورز پتا حالات بیانورم بترگی. تاریخ کتابونا منگلستی قسم پسونو زرگونو خلق پدے مصیبتونو کے مڑشی بھی دیکھا پدے آفاتوں کے مبتلا شی بھی دیکھا. دین نچی چاہ بغاوت کرے رے کتاب و سنت نچی چاہ انحراف کرے رے منگ بددی عذابونو نجات علممو چھ منگ صحیح مانو کی دا اللہ کتاب تاو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احادیث تا پا صحیح مانو کی رجوع آغا علماء و ماہرینو نا منگ آغا وظائف دزان دا پارا ازدکو چھ کم ماہرین پا کتاب و سنت باندے پوئی الٹا عذابونم اللہ راوستی خلق پا مشکلاتوں کی مبتلا دی اور دا انسداد دا عذاب اور دا دفع دا عذاب دا پارا پالم کی بداتم شروع دی. علامہ ابن حجر وی ان البلاء والوباء لا يرفع بالبدعاء. دا وباگانی چی دی امراض و مصیبتون چی دی مصائب و مشکلات چی دی لا يدفع بالبدعاء دا پا بدعی کارونو باندی اللہ نتفقی چھتا دا کتاب و سنت وظیفی پریدے اور بدعی اعمالو پسی لگیاشی یا دشپی لس یا لس بجی راپاسی پا جماعتونو کی پا کورونو کی ازانونو شروع کی یا راپاسی چی یرا قرآن پاک کی یو وقت ہو گو رہے آغا پا اوپو کی اخٹ کوئے اور آغا اوپو اس کے اللہ بدد وائر سلن تاسو نجات در کی یا ڈلی ڈلی ہوزے اور ڈاگونو توزے اللہ تعجیزی ہو گئے. علامہ ابن حجر وی ان البلاء والوباء لا يدفع بالبدعی پا بدعی اعمالو باندے اللہ عذاب اچری ندفع کئی بلکہ دا اللہ عذاب نورم سختی دا پاکی لابل امتحان شکر یوہد اللہ دا طرف نازابو نجیس بل مسلمانان مومنان آئی دین نغافل دی ناغی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا شریعت پا تبادل کی بدعات ایجاد کری دی تاسو قتل پدے باندے عذابو نہ ہونے تفقی قرآن و سنت تبرجو کے ماہرین و فلفن تبرجو کے چا آیا دا کار منکو دا دفع دا عذاب دا پارے منکو چا اللہ دی زمانگ دا عذاب دفع گئی مولی سیبا دا عمل پا کتاب و سنت کی ثابت دیو کنرے کنا اسیا وی عمالو تمغارا ورکڑے دا ہوا عذابونا ولی پازانونو سر عذاب دفع شو طول دنیا کی پدا بدت باندے عملو شو
اذان باندې عذاب دفع شوی نه دی ولی بدعي عمل دی که په اذانونو باندې الله عذاب دفع کوله نو د ورځې 15 وخته په لوډ سپیکر باندې په هر مسجد کې اذان کیږي چې الله اکبر الله اکبر د ورځې 15 وخته په مسجد کې اقامت کیږي چې الله اکبر په شرعي اذان باندې عذاب نه دفع کیږي او په بدعي اذان باندې عذاب دفع کیږي الا بالمصیبت دی کرونا با دون مشکل عذاب نہیں طاعون و وبا با دمر مشکل عذاب نہیں سونا عذاب چی پا دین کی بدعات رانا نواتی دی دا یو مشکل عذاب دے دا عذاب با اللہ دفع کی یو رز با انتہا تورسی ہو چی پا دین کی بدعات رانا نواتل نادا بدعات بیاویس کلیر مشکل کا دغس یا عذابونو نمسان سڑے زانو ساتھی نو د دفع د عذاب د پاره و رجوع کتاب و سنت ته امنګ منو چې کتابونو کې روایات بئی ضعیف روایات بئی منګړت روایات بئی موضوعی روایات بئی خلق داغي ریسرچ او تحقیق نه کوي صرف وہی چې پلان کی کتاب کې حدیث دے بس عملو کې تمام محققینو پدی عمل باندې رد کړي چې دا عمل بدعت دی آقا اہل الحدیث دی کا احناف علماء دی کا شوافی دی کا حنابلہ دی و چی کم محققین دی پخپل فن کے ماہر دی ٹولو پدے عمل بانے رد کرے یو مصیبت خون دے جی یو مصیبت دے ذکر ہو اغاثت اللحفان کی امام ابن قیم رحمہ اللہ یو عجیبہ خبر کرے دا امام ابن قیم وی من ضیع شرع اللہ ابتلی بالخرافات والبدعات والاشاعات کم سڑی چی دا اللہ تعالی شریعت ضائع کو کم سڑی چی قرآن و سنت ضائع کو کم سڑی چی قرآن و سنت نا خبر دے دے با ضرور پا بدعاتوں کی مبتلا کی گی دے با ضرور خرافاتوں کی مبتلا کی گی دے با ضرور ماویل تاویل و پلان کی خان ویلو کی مبتلا کی من ضیع شرع اللہ شریعت کی ضائع کو نتو پا بدعاتوں کی ضرور مبتلا کی گی توحید کی ضائع کو شرک کی با مبتلائی سنت کی ضائع کو بدعاتوں کی با مبتلائی دا ټول نظام اللہ تعالیٰ پدے روان کرے دے امام ابن قیم اغاثت اللحفان کی ساجیبہ عجیبہ خبری نورم کری دی نن چی عالم بدعاتو کی مبتلا دے وجہ دادا چی شریعت دا اللہ ضائع شوے دے کتاب و سنت دا اللہ ضائع شوے دے کتاب و سنت بانے سکزان پویولو تا تیار دی ہر زڑی زان نمولا بادر جوڑ کرے نور دا حقیقت نزان نہ خبری چاہیا دا عمل کتاب و سنت کی موجود دے کنا دے پدی بانی سلفی صالحینو عمل کرے دے کنا دے کرے صحابہ اکرامو عمل پدی کرے دے کنا دے کرے آئمہ پدی عمل کرے کنا دے کرے صرف کتاب کلاوی ہو بس فتوور کی جدا عمل کتاب کی ذکر تو خلق مخ کے سلف کو ولیدہ و سنے بیماری کنا ولیدہ بیمارے پخوانوی سختی سختی بیمارے دا دینا اللہ تعالیٰ پخوام راوستی دی دا عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ پدار کی پا فلسطین پزمک باندی یو وڑو کی علاقہ کی امواس پنم پا علاقہ کی طاعون بیماری ہو لگے دلا امام ابن کثیر بدایہ نہائے کی لکی لزر کسان داغین شاہدان شویو لزر کسان لوئی لوئی صحابہ اکرام لوئی لوئی کرنیران دا ابو عبیدہ غند انسان دا معاذ ابن جبل غند انسان دا یزید ابن سفیان رضوان اللہ اجمعین غند صحابہ اکرام اغم پدی بیمارے کی شہیدان شویو پا ایمان وایا اغا دور کی دا بدعی ازان دا دفع عذاب دا پار شویو ولی اگی ولی ازان نکو یوازی ہو سنے بیماری خونے چھ بدعات ایجاد شو تاریخ پا کتابونوں کی رمبنی بیماری دا صحابہ اکرام پا دور کے امواسوں دا صحابہ اکرام دور آخر کی بلا بیماری
सलोर बीमारानी अलजारिफ पनुम्बानी बीमारी हो लगे दला। अलजारिफ दासी बीमारी वा च अवल अटैक पे पजनानो बांधे कवलो अवल बीमारी व जनानो तो लगे दनो दागिन रुस्त बनारी नो तो लगे दा जगवर दा अलजारिफ बीमारी हुई दाम द साहब इकराम पदौर के आई अजान दे लगे आई डले डले चलता हुई आई इज्तिमाई खत्मुन ददीद पार करी इज्तिमाई दुआगानी ददीद पार करी इचरिब द तारीख प किताबों की दा साबित न के वल्लाहिल अजीम अबल और अजमाता यो अहलुल हदीस आलिम च तमाम उमर अहलुल हदीस तोब के तेर शवे दे वयर यो चल न को च जुमातुन के ऐलान को औजु दी चाल मारो डाकिता और दरकात मुन संग च दे इस्तिस्का द पार को टोल उलमा बमुजी टोल अवाम मुजी अल्लाह तबाजी को नो अकल हम दावे चुदी ओ शर सवी आया शरीयत के दा अमल द सहाबा ने साबित दे आया उमर इब्न अल खत्ताब दा अमल करे रे आया अबू बुयदा करे रे मास करे रे यजीद इब्न सुफियान करे रे ना दा अमल दे इस्तिस्का द मुंज द पारश तवे बारान नकी की ऊजा खो लेकिन दे अमल द पारा इज्तिमाई व तल दागो तदा कुरान सुन्नत की द सहाबा प मनहज की मारी दे सन दे सर नूर मजाबुन दफकी सेवा की पबेदात बाने आजाब नूरम सेवा की दा खबर याद साथे किताब और सुन्नत रहोनी से का अमल कवे तो किताब और सुन्नत पर अड़ा के कवे बिदात जोर मोर कवे नूर बम दरबान या जाबुन अल्लाह सख्ती मख की जुमा की माविलू इमाम इब्न हजर रहमहुल्लाह आवे पकाहिरा की अजाब राए मराकिश की ताउन बीमारी राला उलमाए किराम दागी तवतल और दागी न उड़ान दी सलवीख कसान बप महल्ल की मड़केदल हर कलच डली डली उवतली मुंजशु दुआगाने होशवे न ब्याब दौर जिजर कसान मड़केदल इब्न हजर हुई जपदी खबर हकीकत तौरा से दमा चे इन्नल वबा वल बला ला यदफउ बिल बिदाई बलागाने अजाबुन ताउन बीमारे दा प बिदातो बाने न दफकीगी बल्कि प बिदातो बाने अजाबुन नोरम सख्तीगी नु द सलवेख तो पजे जरो कसानो तमड़ियो जुमातुन बनशु मसाजिद बनशु मुंज का उनकी नौ मड़ियो मड़ियो खलको ब मड़ी खवल कफनुना खत्म शु द कबर कनिस्तलो वाला खत्म शु इब्न हजर पल तारीख जिक्र पबेदात बाने न दफकी कोतेबा इब्न मुस्लिम पनुम ताउन रागलेव द तबी ताबिईन प दौर की आजानुन न दिशवी दासो सने अजाब न दे च मंगो तासो बांधे अल्लाह बड़ास रावस्ते रे अमुंग पबेदातु शुरू करे खुराफातु बांधे शुरू करे किताब और सुन्नत तमंग रज न कहू उलमाए किराम माहिरीन सर नास न कहू दा अल्लाह किताब त दकड़ी पनित पानी न कीनू दा हदीसु द रसूलुल्लाह तपोस मंग न कहू हो प्लान की मुला यो अमल शुरू करे देम वाला गरजवर की आगल त यो कार शुरू दे देम वाला गरजवर की उर्दू रिसाला वाली देम पे अमल शुरू की नोर तपोस मपूस निश्चित नजक हो रस पोर की स्विरन सेवा की आ हकीकत ही मानो के अमल निश्चित बिदाई अमल निश्ता हम नबवी अमल निश्ता औरस पोरस हालात मख की तरफ करवान दा जमंगा उस्तासो दा अमालो पवजा नंच पमंगा उतासो अल्लाह तलाख पल कूर बंदई दकोर दरवाजी पमंगा उतासो बंदई द जुमे खुतबा अल्लाह पमंगा उतासो बंदई द कुरान और हदीस दरसुन पमंगा उतासो बंदई दा सिर्फ और सिर्फ जमंगा उस्तासो दा मालो वजदा कचरे मुंगा अल्लाह तला तो सही मानो के रोजो नकड़ा के देशिदा हालात नोरम खराब शी ब्याब मुंगा उतासो डेर फरियादु न को लेकिन हालात ब कंट्रोल न बार कम वक्त के छे अल्लाह ऐलान को च हय्या अलस सलाह हय्या अलल फलाह नरात ललू कम वक्त के छे अस्सलातो खैरुम मिनन नौम ऐलान के दो नरात ललू कम वक्त के ची ऐलान के दलो ची द कुरान दर शोरो दे राशे नरात ललू दा हदीसो दर शोरो दे नरात ललू
بلکہ دا عالم پا مخالفت کی بورالو چی دا روزانہ پلو سپیکر دا کتاب درس گئی او منگا پا بات رومونو کی میتیازی کو زمان زنانوی اغیل حیا ورزی او دارنگی پا کورونو کی بیماران پرات دی نن چی پتا لوڈ سپیکر بن شو چی پا لوڈ سپیکر با خطبات نکوے پا لوڈ سپیکر با بیانات نکوے آر سڑی زان نا کلکلا خانوز جوڑ کرے چی دا زیادے ہو شو وایا ورے گا پتا نور امرا روائی تمخ کی والی چپ در داہو دے انسانانو دا عمالو نتیجہ اللہ فرمائی احلکناہم بذنوبہم اصبناہم بذنوبہم منگ دا خلق چی حلاک کری دی دا دی دا گناہنو پوجا خلقو تجم تکلیف رسولے دا گناہ پوجا خلقو بانی چی مشکلات راغلی دا گناہنو پوجا باندے نو اللہ تعالیٰ بیاو چو صلی اللہ علیہ وسلم سی دا اللہ قانون دے منگو تاسو بخپل عمل در رجوع کو اللہ فرمائی چی داسی عذابونا ولی زپتا سراولم اللہ سورہ سجدہ کم فرمائی وَلَنُزِيقَنَّهُم مِّنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَىٰ دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ اللہ فرمائی خامخا دی خلق لزا عذاب ورکومت دنیا عذاب ادنان مراد دنیا عذاب دے دون العذاب الاکبر اڑان دی دلوی عذابنا لوی عذاب ستوئی لوی عذاب چھلے آغا دا قبر عذاب دوئی لوی عذاب چھلے آغا دا قیامت عذاب دوئی دا قیامت او دا قبر دا عذاب نوڑان دے زدویل دا دنیا عذاب امورکوں ولی لعلہم یرجعون دیر پارا چھ دی اللہ تعالیٰ تا رجوع کی اللہ تا توبی اباسی نو دا عذابون چھ اللہ دا قیامت نمونگ لمخ کرا کے رجوع اللہ تا ویو کیا رجوع پا توبو سرا رجوع پا استغفار سرا رجوع پا رحم و پا شفقت سرا رجوع چھ دے پا صدقات سرا پا ترحم سرا قسم اسباب اللہ منگو تاسو تا بیان کری دی قرآن و سنت کی الحمدللہ ٹول پدی باندے پوئے وچی دا ذکر و اذکار رحم پا ضعفاو باندے رحم پا کمزورو باندے صدقات پا کمزورو باندے اور لسانن استغفار دا اللہ نہ اختل توبے دا اللہ نہ اختل دا ٹول اسباب دے انسداد دا عذاب دا الہی ندی اللہ تعالیٰ دے منگو تاسو کی حقیقی معنوں کی صحیح ایمان واچائی اللہ رب العالمین دی پخپل رحم و کرم سرا دا عذابون و دا وباگان دی اللہ زمانگا استاسون دفع کی اور مزید دی اللہ تعالی مخ کے عذابون نمخ کے کئی اللہ دا حالات پخپل رحم و کرم سرا کنٹرول کی اقول قول هذا واستغفر اللہ